رمضان د میاش دې د پاره چې پکې موږ د پوره کال هغه شانتي عبادت زده کړو دا پوره کال لپاره دې کې یوه طریقه زده کړې د عبادت چې هغه شان تهجد به بیا بنده ټول کال کوي چې څنګه د ماخوستن نفل بنده څنګه کوي اوابین کوي تلاوت کوي نو دغه شان پوره کال موږ له پکار چې هغه شانتي عبادت پکو ان شاء الله الله دې موږ دا روزه تراوی قبول کړي او د ما ډېر شاګردان دي نور ځایونو کې ما سره سبق وایي اوس فی الحال او دلته ماشاء الله دا یوسف ته دا حسین احمد وکیل رفاق نور مارګلی شاګردان دي زما ډېر زما خدمت کوي زما خیال ساتي او ډېر وخت نه ما سالی گیا زما هغه ما سره سبق وایي نور ځایونو کې زما سره شاګردان دي صحیح فس کوي څه ترجمو وي څه ناظره وي هی دې ټول دې الله خوشحاله دي بعض ځایونو کې ما سره جینکۍ دي مدرسو کی مان سب فارغ شوی دی عالمان دی دے پاسے درسونه کای ماته دعا گانو درخواست کړه دے سما سره اوسم دی روزه کی غی دوره تفسیر ویل دے ټول زمنګ دعا گانو په انتظار باندې ماته وای چې کم دی کی ختمی یا چلته اتکاف والے کم دی کی سبق وای چې کوا کاله دعا کوي نو ماته دعا گانو کو نه نه کای دی قانون کی راوته نشي غی زمنګ دعا گانو په انتظار دے ویم دما یو درخواست دا وی چې ډیر زنانه دی ماول دی د دودریش پیمنګ مارینا تلړو شیسته دې اعتکاف کې ناستی نو ډېرې زنانه زی دي کلونه او هغه یې په خپله باندې شاپنګ کوي او دوکانونو سړو سره کولو مخ باندې سوداګانې کوي دا ګورې حرام دی ناجایز دی ګورې زنانه سړو له پکا چې زنانه منع کړي د دینه او بازارونو ته یې نه پرېږدي دا یې سوداګانو لپاره دا سړی څه لپاره چې دی ښځې لیږي سوداګانې دا له خپله کپړې اخلي پېزان ځان له خپله اخلي او یو یو جوړه په 15,000 باندې 15,000 باندې ځان له جوړې اخلي نو اسراف پنو کوئی زنانہ بده کون نہ نوزی بس بول کور دا غی دا دخزی پار یا کور دے یا گور دے نو دی وے دما درخواست زنانہ کنٹرول کیا او با نرو باسے او ناری نو لے پکارے چاہی صحیح پر کی اتفاق ساتھی روان دشمنوں نہ زانو ساتھی او اللہ زمین نے پای عبادت پانے رضا ش دعا او کہ یا اللہ زمین دا سبق قبول کی دا روزے تراوی دا عبادت قبول کی دا وشتمی دار رز دا یا اللہ دا سورا روزی چې موږ نیولې دي اتکام مرګرو کړی دی یا سورا روزو دا یې تراو کې موږ ختم کړی روزو کې ختمونه کړی دي دا ټول دې الله قبول کړي آمين الله دې موږ دا ټول شاګردان کې جنہ کای دی الله کان دی نو ډیر کسان دي ما سره مینا ساتي محبت ساتي نو رو کله کې الله کان دی جنہ کای زما شاګردان دي دا که شان دي دلته کې زما مقتدیان دي ما ته دعا ده پاره ویلي زما ډیر خدمت کړی ای ټول الله جزای خیر ورکړي دنیا د آخرت کامیابی ورکړي اجر عمرو دپاره الله منگا قبول کی سورا بیماران دی الله تعالی بیماران ته صحت ورکی سورا بی اولاد ایت اولاد ورکی سورا بی رشتي رشتي ورکی منگا اجر عمرو دپاره الله قبول کی سورا بی روزگار د ما شاگردان بیا بیا دوا د پای له روزگار ورکی الله تعالی مخلوق د شر او فساد نه منگا وسات مالیا جان محتاج ګور منگا وسات الله دې منگا شرانو بخي خاتمه بیمار سره الله منگا بلال مسجد کې چې سورا مرګري خدمت کوي دلته سورہ سبا کوئی دے ټول کامیاب دا ټول مرګ لري الله خوشاله دنیا د آخرت ورکی ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم دا ټول مرګ ورو چې نه کای له کان چې سمره د ماشا ګردان دي ټول ته دعا سلام هم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ.